زمرونو زه په اوس دا وخت زیرو فرند باندې ویاړم. دا زما د افغانۍ رول دی. دلته د انرسۍ والا ولي په نامه باندې چې کوم انرسۍ سوپروایزر دی هغه د دغه انسان ډېره غټه بې عزتي وکړه، حالانکه ده سره اوریجنل تذکرې هم دي، هر څوک سره پرتې دي. او بیا دا زنانه یم وهلې، دا وګوره دا زنانه یم وهلې، دا ښکاره کړه ښکاره کړه، دا زنانه یم وهلې، دا ماشوم، دا وګوره دا ماشوم یم وهلی دی. او د دې سړي اپریشن کړی، دا تاسو وګورئ اپریشن یې کړی، خوازاري ورته کړې ده. خو هغه ورته وایي چې موږ له به پیسې راکړې، پیسې لس زره کلدارې به راکړې، لس زره کلدار نه علاوه زه تا نه پرېږم. دا یې وهلې ده، دا ظلم موږ سره شوی، دا وګورئ دا موږ ټول د حکام اعلانه ریاست نه غواړو چې د دې سړي غم ده وشي. دا زنانه بې عزتي یې کړې، موږ دا نه شو برداشت کولی. دا زموږ د افغانان وروڼه دي، دا زموږ خویندې دي، دا تکلیف ته وګ